بدنيخيلو مورو بدنيخيلو مرشلونو السلام علیکم تاسو له طرفه نه حضرت صاحب تاسو کوم دې زه خوش آمدید وایم دا حضرت صاحب تاسو سره مینه ده او ټوټه پنځه ورځې پاتې دي او ټول پاکستان پوش په دوه باندې ده سین د پنجاب او بلوچستان او حضرت صاحب دا ضروري وګڼلا چې زه په دې خیر مړو دلته ورشم او ورته ووایم چې دا الیکشن ما الیکشن ده انتشام الیکشن ده ده وروڼو ما الیکشن ما ګټه ما یې ټول عمر پیر پټان غلامي کړي وه انشاءالله ټول عمر مې پیر پټان غلامي کما تاسو کلي چې چوره مسلې دي بورینګان دي کسکولان دي جوړم بیا زه ترته افتتاح ته په حضرت صاحب راولامه ترته دا مې وعده ده اوس مخالفو ته کوشش ده چې دا مروت په پیسو وکړو خیرت سره بیا مقابله کوو دا یې پیر پټان مقابله ده Gracias.